Assalamu alaikum dear friends, welcome back to Mashal Tech. Zaim Sarsur of Mashal Khan on any video case that us the Facebook page related lakshanti information share call wadam. Yani aga page kamchi new experience page yani profile type page aga classic page kamchi taso new experience page to convert kalai aw profile type page aw taso wai chi da dobara classic page to sanga convert ko bilkul easy steps si by easy tarike mani chi da taso da pola college shai ho da steps follow kai aw taso hum pal new experience page ya profile page de aga classic page to dobara change kole shai دیر پار تاسو د پاره چې د یو پی سی ضرورت ته یا موبایل ضرورت ته مکم کې چې تاسو سر براوزر هی او هغه تاسو له ډیسک ټاپ ویو درکې تو خپل لپ ټاپ سکرین تاسو تاسو ته خایم چې څنګه تاسو خپل پیج چې د هغه کلاسیک پیج ته دوباره چینج کولای شئ په فیس بک پیج سره اتلو نه پس اول پر سر خپل پروفایل باندې کلیک کړئ پروفایل باندې کلیک کولو نه بعد خپل پروفایل چې د خپل پیج ته سویچ کړئ کم پروفایل چې تاسو یوز کوئ یعنی اگر پیج کم چتا سو کلاسیکل پیج تو دوبارہ کنورٹ کال غواڑی دینہ بعد پروفائل باندې دوبارہ کلک کیں او لاند چیز سیٹنگ اینڈ پرائیویسی باندې کلک کیں دینہ بعد سیٹنگ باندې کلک کیں سیٹنگ باندې کلک کول نہ بعد تاسو سر مختلف قسم آپشنز راجو نیو پیج ایکسپیرینس باندې کلک کیں او دینہ بعد دلتا تاسو سر دا 3 ڈاٹس ملاوی گی دا پیپل وِد فیس بک ایس ایس نو تاسو سر تاسو نیم به ملاوی گی او دلتا سایت تاو 3 ٹکی یعنی 3 ڈاٹس پای دی باندې کلک کای او تیمو ایس ایس باندې کلک کای دینه بعد دلته چې د خپل پاسورډ انټر کای تاسو چې هر څه پاسورډ یا غدد ته انټر کای او هغه نه بعد کنفرم باندې کلک کای څنګه چې تاسو کنفرم باندې کلک کای تاسو پاسورډ صحیح نو تاسو ایس ایس پلار شي او تاسو پیج چې هغه به دوباره کلاسیکل پیج ته کنورت شي او دلته تاسو لیکلیم دی چې افټر ریموینګ ایس ایس یعنی کار کله چې تاسو دا ایس ایس لرکې یو ویل اتوماتیکلی سوئچ بیک ټو یور پروفایل تاسو چې بیا خپل پروفایل ته سوئچ شي بدل شي یعنی کلاسیکل پیج ته به تاسو دوباره کنورت شي او تاسو دا کم کانټینټ چې تاسو به دی کلاسیک پیج کې نیو پیج ایکسپیرینس کې اپلوډ کړی دی نو هغه چې دی هغه به دی پیج کې پاتې کیږي یعنی نیو کلاسیکل پیج کې بس تاسو سر اگر کانٹینٹ نہیں کم چیتا سب نیو پیج ایکسپیرینس کے چیرے آگے کے اپلوڈ کر لے بالکل اس اسٹیپ سی تا سدا پالو کئی اور ایس ایس چیرے تا ریمو کئی نستا پیج چیرے دوبارہ با کلاسیکل پیج تا کنورٹ شی ملاوی کو نئی ویڈیو کے آگے ٹیمپوری اللہ حافظ